In the name of Allah, who is the most gracious and most merciful, this is me Sajidullah, and today we are going to discuss new chapter of Fundamental of Nursing Second Semester, Stress and Coping. No, stress and coping زمونږ نیو چپټر دی. نن به ډسکشن ټول په دې باندې چې سټرس څه ته وایي، کوپینګ څه ته وایي. نارملی داسې ده چې دا لایف چې دی دا فول اف پرابلمز دی، پرابلمز راځي، پرابلمز ته بس ته سټرسفل کېږي، ټینشني کېږي به دا بیا د هغې دپاره کوپینګ به ته کوې. نن به په دې په ډیټیل خبره کوو ځکه چې دا لایف ریلیټډ څیزونه دي، نو پریکټیکلي په لایف کې مې اپلای کول غواړي. خو بیسیکلي زمونږ کار هلته د نرسنګ فیلډ سره دی. نو نرسنګ لکه تا ته یو پیشنټ به راځي یا به په سټرس کې ته به هغه ته کوپینګ میکینزم ښایي څنګه به د سټرس به مینیج کوې څنګه. نو سټرس بیسیکلي هر هغه تھریټ چې هغه خطره چې دا ستا فیزیالوجي چینج کوي، ستا سایکالوجي چینج کوي. فار ایگزامپل تا ته فاینانشل سټرس دی، فاینانشل سټرس تا سره پیسې نشته دی، د هغې وجه ته ستا اپینیپرین هارمون نار اپینیپرین شو، کارټیسول شو، دا سیوا دی، ستا باډي ټمپریچر سیوا کېږي، آی ډي ډایلیټ کېږي. یا داسې تا ته اکیډمیک سټرس دی، کم ته داسې کوې چې لکه ستا ایگزامز دي، اسایمنټس دي، ته د هغې ته سټرسفل وي. نو پیشنټ ته هم داسې پرابلم راځي، ستا سره پیشنټ سټوډنټ هم کېدلی شي، نور د معاشرې یو ذمه دار کس هم کېدلی ځکه هغه ته فاینانشل پرابلمز وي، یا هغه ته فیملی پرابلمز وي، په فیملی کې کنفلیکټس راځي، جنګ جګړې پکې کېږي، یا د دې نه علاوه ریلیشنشپ پرابلم شي راتلی، د خپل پارټنر سره هغه ریلیشن خراب دی یا د فرینډ سره خراب دی. نو دا ټول سټرس دی. نو سټرس ډیفینیشن خو مخکې شوی دی، خو اگزامپلز دا دی چې دا ستا سایکولوجیکلی هم تا چینج کوي ځکه مایند لیول یې هم چینج کوي، او فزیکلی ظاهري طور هم چینج کوي، ستا هارټ ریټ ورسره سیوا کېږي، فزیکل چې کوم ستا اپیرنس دی رنګ ورسره سور کېږي. نو دا دغه سټرس اگزامپلز دي. بیا کوپینګ چې کله ته دا مینیج کول کې، لکه فار ایگزامپل تا ته اکیډمیک سټرس دی، اسایمنټ لیکل دي، ایگزام تیاری کول، خو ته هغې له صحیح پراپر مینجمنټ وکړه، په دې ټایم به اسایمنټ لیکم، په دې ټایم باندې به زه لکه اسایمنټ لیکم، په دې ټایم به ایگزام ته تیاری کوم. نو تا ستا پلانینګ وکړو، دا د سټرس یې تا مینیج کړو، دې ته کوپینګ وایي. یا فاینانشل پرابلم دی، دولت کو بڑھاو، کاروبار شروع کا، هغې پیسې چې کوم ګټلو ذریعه هغه سیوا کا، ستا دغه سټرس به ختم شي. نور داسې ریلیشنشپ سټرس دی، ته د چا خپل فرینډس هغه ډسکس کوه، په ډسکشن باندې هم دا سټرس دا کوپینګ میکینزم کمیږي. یا تھراپسټ ډاکټر له لاړ شه، نو دا ستا کوپینګ میکینزم شو. بل کوپینګ میکینزم کې موږ ایکسرسایز هم والو. ایکسرسایز وکړو نو د مایند ریلیکس شي، څنګه چې هندوان چې یوګا کوي یا میډیټیشن کوي. میډیټیشن کوم چې هندوان کوي نو هغه هم پکې کوم ته چې میډیټیشن ته په پښتو کې آی تھنک چې دې ته لکه روحاني، لکه د مسلمانان هم شي کولی، ته چې کله د الله تعالی سره کوم ریلیشن ساتې دا هم ستا میډیټیشن دی. نو مراقبه ته آی تھنک چې وایي، مراقبه ته په پښتو کې وایي. نو دا ستا سټرس او کوپینګ میکینزمز دي. نو د دې ډیفینیشن ابجیکټیو زموږ سره دا دی، ایٹ د اینډ اف دس یونټ لرنر ویل بی ایبل ټو discuss the stress and coping. Stress څه ته وایي، کوپینګ څه ته وایي. identify different stressors and different type of stress. stressors هغه څه چې هغه ستا ته سټرس پیدا کوي هغه ته سټرسرز وایي. لکه فار ایگزامپل اکیډمیک سټرس کې ستا ته اسایمنټ دی، اسایمنټ ستا لپاره یو سټرسر دی، ستا سټرس سیوا کوي. ایگزام تیاری ستا لپاره یو سټرسر دی، یا یو څیز ستا ته نقصان در رسوي نو هغه ستا لپاره یو سټرسر دی که نه. او مختلف قسمونه د سټرس دي. list the different symptoms of stress. د سټرس مختلف علامات به په باډي کې څه. identify different techniques of stress management. اوس به سټرس منیجمنټ موږ څنګه کوو، د هغې څه ټیکنیکس دي. نو سټرس اصل کې وایي چې د سټرس از ا پرسن ریسپانس ټو سټرسر. ستا سټرسر ته چې کوم ریسپانس دی هغه ته سټرس وایي. such as an environmental condition. environment کې څه خطره ده، تا ته په environment کې پلوشن دی، دا پلوشن سره لپاره یو سټرسر دی، دا به تا کې سټرس پیدا کوي چې هسې نه چې دې ته د وجې ما د بیمارۍ نه ولګي. آر ا سټیمولس، یا بل داسې سټیمولس وشي د بهر نه داسې سټرسر. خو موږ اګزامپل ورکړو، یا ریلیشنشپ خراب شي، دا یو سټیمولس دی. ستا نارمل ریلیشنشپ ټیکو، سټیمولس څه ته وایي، چینج ته وایي. نو په هغې کې چینج راغی، ستا لپاره سټرس کریټ کو. دویم ډیفینیشن دی ورکړی دی، مایند اینډ باډي ریسپانس. دا اصل کې د باډي او د مایند ریسپانس چې لکه مایند هم دې ګډوډ شي او باډي ستا ټمپریچر های شي، بلډ پریشر دې های شي. آر ریاکشن ټو ا ریل، یا خو ریل خطره ده. آر امیجن تھریټ، یا ته په سوچ کې داسې لکه ستا چا سره یا
څه فرینډشپ دی ته دا سوچ کوې چې دا خراب نشي نو ته سټریسفل کېږي نو دا امیجن تھریټ شو یا خو ریل موجوده یو خطره ده ایونټ آر چینج یا داسې چینج وشو. تھرډ ډیفینیشن بیا دیو داسې ویلي سټریس از ا کنډیشن سټریس هغه حالت ان وچ په کوم کې چې د پرسن ایکسپیرینس چینج ان د نارمل بیلنس سټیټ چې په کوم انساني هغه چې کوم نارمل بیلنس سټیټ دی په هغه کې چینج راشي. نارمل بیلنس سټیټ سره چې د بلډ پریشر نارمل و چې کوم د ټمپریچر دا نارمل وي ټمپریچر هم های کېږي ځکه چې هارمون لیول نارمل چې کوم هارمون کار کوي فینیپرین دی چې هغه کوم ستا ریسټ اینڈ ډایجسټ سیستم کنټرول لکه ته نارمل حالت کې دا خو بیا فایټ اینڈ فلایټ موډ ته لاړ شي د نارمل بیلنس نه دا ډیویټ شي په سټریس کې نو دې ته سټریس وایي. سمپلی any events that change your physical and mental status ستا physical او mental status چې هر هغه حالت چینج کی که هغه ستا ریلیشنشپ کنفلیکټ دی که په تا باندې ورک لوډ دی خو چې ستا کې دا ټینشن دی جوړ ګین دی ته سټریس وایي. بیا سټریسر څه ته وایي any event any حالت or stimulus that cause the individual to experience stress هغه حالت چې دا یو انډیویجول ته دا سټریس کاز کوي لکه که هغه فاینانشل پرابلم دی روپۍ نشته دا مې یو سټریسر شو که نه یا تا باندې ورک لوډ شو اسایمنټ ته سیوا شو ایگزام تیاری شو دا یو سټریسر شو که نه. بیا کوپینګ سټریټجیز کوپینګ ریسپانس کوپینګ میکانیزم پرسن ریسپانس ټو سټریس ستا سټریس ته کوم ریسپانس دی ته کوپینګ میکانیزم او سټریس ته ستا ریسپانس په دوه طریقو شي کېدی نیګیټیو هم شي کېدی پازیټیو هم شي کېدی. پازیټیو دا چې ته صحیح منیجمنټ وکړي تا د ایگزام تیاری کولې تا هغې د پراپر ټایم منیجمنټ وکړي په خپل ټایم تیاری کړې نو دا ستا پازیټیو کوپینګ ریسپانس شو. نیګیټیو دا شي کېدلی چې ته خواب خرګوش کې لاړ شي ویسته وده شي او د ټینشن د لاسه چرس او شراب شروع کی نو دا ستا نیگیټیو کوپینګ میکانیزم شو. نو دا د کوپینګ میکانیزم نیگیټیویټي او پازیټیویټي ده. بیا سټریس یې فردر ایکسپلین کړی دی سټریس کین ریزلټ فرام بوث پازیټیو اینڈ نیگیټیو ایکسپیرینسز د نیگیټیو نم شي کېدی د پازیټیو نم شي کېدلی. ایگزامپل ا برایډ پریپیرینګ فار د هر ویډینګ لکه اوس برایډ چې کومې دلهن ته وایي ناوې ته وایي چې هغه کله د ویډینګ دپاره تیاری نو دا یو پازیټیو سټریس دی ځکه چې واده خو خوشحالي ده نو پازیټیو سټریس شو. ا ګریجویټ پریپیرینګ ټو سټارټ نیو جاب یو ګریجویټ د لکه فار ایگزامپل ته نرسینګ نه ګریجویټ شو په هاسپټل کې جاب کې دا ستا لپاره یو سټریس دی که نه نو دا نیګیټیو مونږ شو هغه څه چې نیګیټیو لکه ته یو نوي انوایرمنټ ته ځي. ا هزبینډ کنسرن اباؤټ کیرینګ اپ وایف اینډ فیملی اوس یو انسان لکه هغه هسبنډ چې کوم یو کم خاوند د هغې د خپل ښځې کیر کوي د هغې خیال ساتلی د فیملی خیال ساتلی نو دا هم یو سټریس دی که نه نو دا پازیټیو سټریس شو ځکه د هغې خیال ساتل ضروري دي. پازیټیو سټریس به ته خامخا لې ځکه چې خپل وایف به هم خیال ساتي د فیملی به هم خیال ساتي. ډایګنوسس اف کینسر دا اوس نیګیټیو سټریس شو چې تا ته د کینسر ډایګنوز وشو دې ته کینسر دا هم سټریس شو. لازینګ اف سپیشل آبجیکټ یو څیز تا نه ورک شو دا هم ستا لپاره سټریس کریټ کوي ټینشني د هغې دپاره. پرسن یا فیملی څه ممبر هغه ډیث کاز شو or any other things all experience stress reaction نو دې ټوټل د ستا چې کوم ریاکشن دی سټریس دی نو سټریس ریاکشن خو فایټ اینډ فلایټ هارمون کارټیسول دی پکې دا ریسپانس چې کوم ستا باډي یا ټوټل فیزیالوجي چینج کوي نو دا سټریس. اوس سټریس کوپینګ څه ته وایي د کیګنیټیو اینډ بیهیویر ایفرټس ستا دماغي طور چې کوم کوشش دی بیهیورل چې کوم کوشش دی ایفرټس ټو مینیج سپیسیفک انټرنل ډیمانډس ستا کوم انټرنل ډیمانډ چې دا مینیج کې انفیکشن دی انفیکشن څنګه مینیج کوي د هغې دپاره انټي بایوټیک استعمال کړي فیلینګ اف ډپریشن خفې ایکسرسایز شروع کړي ډاکټر له لاړ شي دا ستا هغه ستا دماغي کوشش د بیهیورل ته کوشش ته روان یې ډاکټر له روان دي دا ستا دواړه کوشش آر ایکسټرنل ډیمانډ یا ایکسټرنلی تا څه پرابلم دی مو ټو انادر سټي یا ته یو ښار نه بل ښار ته لاړ دا هم یو سټریس دی ځکه هغه کې هغه ځان اډاپټ کول. ډیث اینډ فیملی یا څوک ډیث کا شو ځکه چې لکه څوک وفات شي نو دا هم ایکسټرنل ډیمانډ دی که نه ایکسټرنل سټریس دی خو د دې د منیج کولو دپاره ته نیو خلکو څخه خپل ریلیشنشپ ته جوړ کړي. دیټ آر افریز از ایکسیډینګ د ریسورس اف ا پرسن نو دا نارمل ستا کوم نارمل اکټیویټي ته یو شیز برداشت کولی شي که نه چې کله ریسورس اف ا پرسن دا ایکسیډ کوي د هغې نه سیوا کېږي نو ته یې مینیج کړي. فار ایگزامپل انفیکشن دی دا لکه بیکټیریل انفیکشن شوی دی نو دا په ستا باډي کې دا بیکټیریل چې کوم کالونیز دا سیوا کوي که نه ستا د ریسورسز چې کوم ستا وس دی د هغې نه بار کېږي خو ته دا مینیج کړي په څه باندې انټي بایوټیک ولې استعمال کړي نو دا ستا
stress coping شو. بیا second definition, when a person face stressors, اوس چې دا stressor face شي infection ورته وشي, then the response of person are referred as coping strategy. چې کوم ستا response دی ته ډاکټر له لاړ انټي دی واغستل, دا ستا coping mechanism شو. coping response are coping mechanism. نو دې ته coping response هم وایي او coping mechanism ورته هم وایي. انډیکیټر اف سټرس, اوس به سټرس تا د څنګه ښکاري په یو پیشنټ کې. فیزیولوژیکل انډیکیټر به ستاسو سایکولوژیکل, فیزیولوژیکل فزیکل ظاهري بلډ پریشر شو, ټمپریچر شو, سایکولوژیکل مایند ډپریشن انزایټي دا به تا ته ښایي. نو فیزیولوژیکل انډیکیټر د فیزیولوژیکل ساینز اینڈ سمپټمز اف سټرس ریزلټ فرام د اکټیویشن اف سمپیتھیټک اینڈ نیورو انډوکراین سیسټم اف د باډي. ستا چې کوم نیورو انډوکراین سیسټم دی مختلف نیورو ټرانسمیټر ریلیز کېږي, او سمپیتھیټک چې کوم نرو سیسټم دی اپینفرین او نار اپینفرین چې کنټرولوي دا اکټیویټ شي, ستا ټمپریچر های شي, ستا بلډ پریشر های شي, ستا رنګ زیړ شي کنه. نو دا ستا سره فیزیولوژیکل انډیکیټر دی د باډي. کلینیکل مینیفیسټیشن لیس فیزیولوژیکل انډیکیټر اف سټرس. کلینیکل چې کوم کلینیکل ساينس دی تا د دې نه پته لګي چې دې ته سټرس دی. پیوپل ډایلیټ, دا پیوپل ډایلیټ شي. نارمل پیوپل چې کوم دی نو هغه د لایټ مطابق اډاپټیشن کوي, دا ډیر ډایلیټ شي. سویټ پروډکشن, خواله پې زیات تر راځي. هارت ریټ انکریز شي, کارډیک آوټپوټ انکریز شي. سکن از پیل, رنګ اکثر زیړ شي بیکاز اف کنسټرکشن اف پیریفرل بلډ ویسلز. ولې رنګ زیړیږي؟ بلډ سپلای هارت ته سیوا شي, انټرنل کم ارګنز دی لیور دی هغو ته بلډ سپلای سیوا شي او سکن ته کمه شي, نو د هغې د وجې رنګ زیړ شي د یارې نه. سوډیم اینډ واټر ریټنشن انکریز وچ انکریز بلډ والیوم. سوډیم او واټر ریټنشن انکریز شي ځکه کارټیسول هارمون دی د هغې په وجه باندې دا څه د دې ریټنشن, الډوسټیران د دې ریټنشن کوي که نه, نو دا د کډني نه د دې کنټرول وشي. نو دا ستا سره فیزیولوژیکل ساینس دی ظاهري. کلینیکل مینیفیسټیشن سټرس فیزیولوژیکل انډیکیټرز ریټ اینډ ډیپتھ اف ریسپایریشن انکریز. جوره ساه دی د یارې نه بیکاز اف ډایلیشن اف برانکیول, ځکه چې کوم ستا سره نرو سیسټم چې کوم دی سمپیتھیټک, نو هغه چې کوم دی مسل کنټریکشن وکړي, دا مسل ډایلیټ کړي. چې کوم مسلز دی برانکیول هغې کې چې کوم سموث مسل دا ډایلیټ کړي. یورینری آوټپوټ ډیکریز, یورینری آوټپوټ ډیکریز شي که نه. که فار ایگزامپل ته د شپې نه بهر ته وته یورین پاس کې एकदम یا څه ګړب شان وشي ته ویله پیران دي, نو منډه وی بیا د نه یورین یری لکه ښه نارمل ته یورین کې چې هغه ویرې دي بیا سیده منډه وی, نو د هغې په وجه باندې ستا یورینری آوټپوټ ډیکریز شي, هغه سټاپ شي. ماوت می بی ډرای, خوله اکثر وچیږي په دې کې. پیرسټالسس اف انټسټاین ډیکریز, پیرسټالسس چې کوم ستا نارمل ته کوم خوراک کې دا مری ته دننه چې دا کم شي, صحیح خوراک به نه شي کولی, ډوډۍ ترې زړه نه کېږي. مسل ټینشن انکریز, د مسل ټینشن چې کومي دا انکریز شي ځکه چې دا کوم کنټریکشن ریلیکسیشن. ګوره اپینفرین څه کوي, خو ستا ارګنز ته د مسلز ته ستا بلډ سپلای سیوا کوي. نو لکه اکثر په غوسه کې چې کوم لکه انسان چې نو د مسل چې د کې طاقت ډېر سیوا, هغې وجه دا چې بلډ سپلای ورته سیوا شي. سایکولوژیکل انډیکیټر انزایټي د فیر دی, انګر غوسه, ډپریشن ټینشن دی. او لکه ډپریشن او په انزایټي کې تاسو ته پته ده انزایټي کله د فیوچر لکه یو ایونټ دی, سبا ستا پیپر د هغې دپاره ته ټینشن دا انزایټي ده, پرون دی پیپر خراب کړی دا ډپریشن دی. انکانشیس ایګو میکانیزم دا مخکې ډسکس شویم دی کې داسې که نه چې کله بعض ټیم کې انسان د خپل سټرس چې دی که نه د انټرنل دا ویریږي, نو دا پټی د خلکو نه. لکه مثال په طور باندې ستاسو ملګری په لار روان دی, एकदम سپیغپا شروع کی, نو هغه رنګ زیړ کی, خو دې تپوس کوي ویر دا وای نه زنی مې ریدل. نو دا دی وخت کې د خپل د ایګو چې کوم دی دا پټی انکانشیس ایګو میکانیزم دی, د خپل ځان پټی چې کنه زنی مې ریدل. دغه دام یو ریسپانس دی کنه, ستاسو یو انډیکیټر دی. انزایټي څه ته وایي, کامن ریاکشن ټو سټرس. سټرس ته کوم کامن ریاکشن دی, ستاسو ټینشن کېږي, نو دغه ته څه انزایټي ته وایي. ا سټیټ اف منټل ان ایزینس, د منټل ان ایزینس دی دا. اپریهنشن هم دې ته وایي چې تا کله لکه سبا ستا پیپر د ماښام کوم تا باندې دا کوم دا پریشر په تا اپلای شوی دی, اپریهنشن وایي. آر ا فیلینګ اف هیلپلیسنس, لکه داسې چې لکه څوک هیلپلیسنس چې لکه څوک سره مدد کوي, نو فیلینګ اف هیلپلیسنس لکه زما څوک مدد کوي. لکه منټل ان ایزینس دی, منټلی ګډ وډ دی. ریلیټډ ټو ان امپینډینګ آر انټیسیپیټډ, یا خو امپینډینګ چې تا ته دونه ټیم نه تا ته لکه سبا دی پیپر دی او هغې چې کوم په تا باندې د حالات کم طاري شوی دی, ته کوم ټینشني خوله د باندې بار بار راځي, امپینډینګ حالت وي.
are anticipated unidentified threat. یا د هغې توقع معلوم نه خو د هغې توقع چې آیا داسې ونی شي، آیا پیپر چېرته ډېر ګران نه نو د هغې دپاره ستا دا کوم حالت چې دي دا ګډ وډ چې نو دغه ته انزایټي وایي. ټو سیلف آر سیګنیفیشن ریلیشنشپس یا ځان دپاره یا نور لکه سیګنیفیشن ریلیشنشپس مینس ستا د هغې سره چې کوم ستا خاص ریلیشنشپ دی د تھریټ ته نو هغې ته څه وایي انزایټي ورته وایي. پور لیول اف انزایټي دی مایلډ انزایټي د هغې خیر دونه پرابلم نه دی، ماډریټ هم نارمل انزایټي ده. داسې چې تا دا ماډریټ او مایلډ انزایټي خو انسان لپاره فایدهمند ځکه چې بیا تیاری کوي دغه څیز دپاره، خو سیویر انزایټي نه ده پکار ځکه سیویر انزایټي بس تا هغه پریپریشن ګډ وډ کي ته به بیا صرف ټینشن کې کار به نشي کولی. پینک خو داسې چې بیا هغه انسان مکمل لیونی کوي چې بیخي بس ایسته پروت یو څه کار ته ډډه نه لګي نو دغه ته بیا پینک انزایټي وایي. نو انزایټي باندې پوه شو چې د فیوچر ته کوم ستا هغه ان ایزینس دی، ستا بلډ پریشر های شوی دی نو دغه ته انزایټي وایي. بیا فیر څه ته وایي؟ فیر ان ایموشن آر فیلینګ اف اپریهنشن اروز بای امپینډینګ آر سیمینګ ډینجر. په انزایټي کې خو ستا ډینجر نه دی لیدلی، په دې کې ستا چې کوم اپریهنشن ستا چې کوم هغه حالت ګډ وډ شي، اراوز شي، بلډ پریشر دی های شي، دا اراوز شي بای امپینډینګ یا خو بس نږدې لکه اوس دا د پیپر دله درکوي. صحیح ده، لکه پیپر د ناستې په حال کې پیپر ان د کله امپینډینګ په تا یې اپلای کوي پیپر درکوي او ستا کومه یره دی ته فیر وایي. آر سیمینګ ډینجر یا له پیپر درکو لږ دی ریډ کوو ډېر ګران دی نو تا د خطرې نه ویرېدلې. فین آر اندر پرسیو تھریټ یا بل داسې تھریټ دی چې تا ته انټرنلي لکه ریلیشنشپ دی خراب شوی، ستا د فرینډس هغه دی مخامخي خو لکه بار چاته پته نه خو تا ته پرسپشن دي که نه تا ته پرسیو کېږي چې زما ریلیشن خراب شوی نو ستا چې کوم دا تھریټ دی دې د وجې ستا کوم یره ده دې ته ستا فیر ورته وایي. انزایټي اینډ فیر ډیپر ان فور ویز. په دې دواړو کې ډیفرنس دی. The source of anxiety may not be identified. The anxiety source اکثر معلوم هم نه سی بعضې ټینشني کېږي انسان لکه پیپر خو هغه له ورکوي نه خاص انزایټي ټینشن ورته وي چې یاره پیپر چېرته ګران نه. انزایټي از ریلیټډ ټو مینلی فیوچر، دا د فیوچر خبره کوي که نه موږ خو الرېډي وویل ټو ان انټیسپیټډ ایونټ چې د هغې ته توقع کوي داسې حالات زما څه کېدلی شي. فیر از ریلیټډ ټو پاسټ، فیر پاسټ هم کېدای شي د مخکې نه ته یریدلی، پریزنټ اوس پیریږي اینډ فیوچر په فیوچر کې به ته یریږي دا درې واړو کې شي کېدلی. انزایټي از ویګو، د انزایټي چې کوم دی نو دا یو نیرو ټرم دی لکه دا معلومه نه وي ګډ وډ که نه ویګو دې ته وایي چې نامعلومه وي. ویر از پیر از ډیفینټ و پیر خاص تا یو څیز ولید هغې نه ویرېږي. انزایټي ریزلټ فرام سایکولوجیکل آر ایموشنل کنفلیکټ. انزایټي ستا سایکولوجیکل ایموشنل ستا په ایموشن کم کنفلیکټ کریټ کېږي چې پیپر ګران نه د انټرنلی لګوي نو دغه کنفلیکټ نه کېږي. فیر ریزلټ فرام سپیسیفک فزیکل آر سایکولوجیکل انټیټي. سپیسیفک پیر ته فزیکل یو څیز ویني سپی دی ولید هغه نه ویرېدې منډه دې شروع کړه دا فزیکل شو. سایکولوجیکل همداسې چې تا یو څیز ولید او ستا سایکالوجي کومه چینج شوه مایند د یرې چینج شو نو دغه د هغې د وجې هم پیر کېدلی شو. دې دواړو کې دا مین څلور ډفرنس وو. انګر غوسه ان ایموشنل سټیټ کنسسټینګ اف سبجیکټیو فیلینګس اف انیموسټي آر سټرانګ ډسپلیجر. نو دا اصل کې ستا سبجیکټیو دي لکه تا ته یو څوک خبر وکړي ته غوسه شي خو انټرنل شي هغه ته څه نقصان ونه رسوي. بیا اګریشن به تاسو ویلی په اګریشن کې داسې چې ته داسې بیهیویر وکړي لکه فار ایګزامپل ستا چا بدتمیزي وکړه نو ته غوسه شوې انټرنلی خو هغه ته دې څه ونه ویل نو دا انګر دی. خو که تا به یو ګزار وکړه دا خوله دې ولې وواله نو دا ستا به اګریشن دی، اګریشن هغې ته وایي. نو دا څه ایموشنل سټیټ اف سبجیکټیو فیلینګ انیموسټي څه ته وایي دښمني ته ستا یو دښمني یو فیلینګز دې کریټ شي سټرانګ ډسپلیجر او ته ډېر زیات خفه شي نو دا دې ته انګر وایي. بیا ډپریشن څه ته وایي ا کامن ریاکشن ټو ایونټ دیټ سیم اوورویلمینګ آر نیګیټیو. نیګیټیو حالات ته تا یو کار وکړو لکه پیپر دی ورک هغه د خراب وکړو اوورویلمینګ چې ډېر زیات غټي لکه سیم اوورویلمینګ تا د یو څیز غټ ښکاري یا نیګیټیو درته ښکاري او هغې د ستا کوم ریاکشن دی ته ډپریشن وایي. ان ایکسټریم فیلینګ اف سیډنس دا یو د خفخان سخت فیلینګ وي. ډسپیر د ناامیدۍ ډیجکشن چې ډیجکشن سره ډیپیټ ته وایي ته وایي زه بس په یو کار کې فیل شوم دا ډیپیټ دی ستا. لیک اف ورث ته بس ستا چې کوم لیک اف ورث یو څیز ته بیا هغومره قدر نه ورکوې ته به خپل ټینشنونو کې آر امټینس دا ځان درسې خالي خالي ښکاري دې ته ډپریشن وایي. سایکولوجیکل انډیکیټر کې بیا unconscious ego mechanism دی. unconscious psychological adaptive mechanism or mental mechanism that develop دا په کوم وخت کې ډیولپ کېږي as the personality attempt کله چې یو انسان کوشش کوي attempt کوشش کوي to defend itself
چې په خپل ځان باندې ډیپندنت شي او خپله یره ختمه کړي پټه کړي د خلکو نه. اسټبلیش کمپرومایزز امانګ کنفلیکټینګ امپلسز ته خو ویرېدلې خو ته پې کمپرومایز کوې زه نه یم ویرېدلی. اینډ کام انر ټینشن او خپل انر ټینشن په خپله کموي از نو پرابلم. نو دې ته انکانشیس ایګو میکانیزم وایي. تاسو ما اگزامپل درکو که نه چې ستا یو ملګری دغه ویرې د ستا نه هغه خپله یره پټوي د انکانشیس ایګو میکانیزم وایي. نو دا ټیک نه وي ځکه چې دا باید ستا انټرنل تا د برسټ آوټ کوي هم. نو دا په دې کې بل سایکولوژیکل